نن سهار په څکه ماتو بجو د خوست خار په مینس کې د ولایت مقام په سل متری کې شویدم دوی وای چې چدنه د خاروالی او غازی ببرک خان دولتي پارک مخې ته شویدم د اسد په نامه یو ویني شاهد ویل چې په سیمه کې پر پلی امریکایي ځواکونو ځنمرګې برید شوی دی له چاودنې وروسته سیمه د افغان او بهرنیو ځواکونو لخوا کله بنده شوې او ټپیان په امبولانسونو کې روغتونونو ته لیږدول کېږي د دې پیښې په اړه نور جزئیات به وروسته وړاندې شي د ننګرهار والی وایي که پاکستان د دې ولایت پر ختیځو ولسوالیو راکټي بریدونه وکړي نو له ورته غبرګون سره به مخ شي په لغه شرزي پرون د سرحدي موضوعاتو په باب په جوړې شوې غونډه کې وویل که چیرې د دې ولایت پر سرحدي ولسوالیو د پاکستاني ځواکونو له لورې برید کېږي افغان ځواکونه به هم ځوابي برید وکړي د ننګرهار والی دا څرګندونې په داسې حال کې کوي چې د دې ولایت د ډیورنډ تورې او کرغړنې کرښې ته څیرمه ولسوالیو قومي مشرانو سر ټکوي مشران سر ټکوي چې د پنجابي ځواکونو له لورې ورباندې راکټي بریدونه کېږي باید وویل شي چې له 15 میاشتو زیاته موده کېږي د ننګرهار د ګاونډي کونړ پر ځینو ولسوالیو هم د پنجابي ځواکونو له لورې راکټي بریدونه روان دي یو امریکایي چارواکي ویلي په میدان وردګو ولایت کې د یو امریکایي سرتیري په وژل کېدو سره په افغانستان کې له 2001 میلادي کال راهیسې د وژل شوو امریکایي سرتیرو شمیر 2000 تنو ته ورسید وروستي دوه امریکایان چې یوې سرتیري او بلې قراردادي ښودل شوی په میدان وردګو ولایت کې هغه وخت ووژل شول چې د افغان ملي اردو له سرتیرو په ډزو واوښتل په دې نښته کې درې افغان سرتیري هم وژل شوي دي که څه هم د پیښې د سبب په اړه بېلابېلې څرګندونې شوي خو د دفاع وزارت او د اصاف یو شمیر چارواکو دا پیښه د دواړو خواوو د سرتیرو ترمنځ د ناسم پوهاوی له کبله بللې ده په روان کال کې په هغو بریدونو کې چې د افغان امنیتي ځواکونو له منځه پر بهرنیو سرتیرو شوي لږ تر لږه 250 بهرني سرتیري وژل شوي دي د ننګرهار ولایت د والی وایان احمد زیاب دلزی وایي چې تېره ورځ مازدیګر مهال د دې ولایت د چین ولسوالۍ پیښې خوړ سیمه کې د ملي اردو د جلب و جذب پر موټر چاودنه شوې ده د ده په وینا چې په دې چاودنه کې د ملي اردو یو افسر وژل شوی او شپږ تنه نور ژوبل شوي دي د عبدلجي د معلوماتو له مخې چې په ژوبل شوو کسانو کې د ملي اردو د جلب او جذب له لارې نوي جذب شوي ځوانان و کوم چې لا یې د کار مراحل نه و بشپړ شوي ویل کېږي چې دا مین د سړک پر غاړه ځای پر ځای شوی و او د تړاو په تورې تر اوسه څوک نه دي نیول شوي د دې پیښې مسؤلیت چا پر غاړه نه دی اخیستی درنو لیدونکو دا د دې مهال وروستي یو مهم خبرونه له مکې مننه ښاد دان او بریالي اوسئ که ماشوم له لومړني ښوونځي څخه په مورنۍ ژبه زده کړې پیل کړي دا به د هغه د ښوونیز او روزنیز پرمختګ پر لور غوره ګام وي پر مورنۍ ژبه زده کړې د هر انسان بنسټیز حق دی چې د دین قانون علمي څیړنو او ټولو ملي او نړیوالو بنسټونو له مخې پر ښوونیز او روزنیز بهیر اغیز په لومړنیو زده کړو کې په ډاګه شوی دی که ماشوم له لومړني ښوونځي څخه په مورنۍ ژبه زده کړې پیل کړي دا به د هغه د ښوونیز او روزنیز پرمختګ پر لور غوره ګام وي په مورنۍ ژبه زده کړې